السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خوګوکتونکو استاد کورباګل رحمان يم په پروګرام تاسو پښتنې کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی ویم قران مجید کلا تعالی د متقیانو او د مؤمنانو صفات بیانوي بی چې وہم بالآخرته یوقنون چې دا خلق په دې کې به داسې فت چې په آخرت باندې یقین لري خوګوکتونکو کپه آخرت باندې یقین ختم شي نو انسان بیا یو ظالم یو جابر یو حیوانتی سازيږي او په خلق باندې بیا ظلم نه کوي او زیاته وبیکي او دا بووي شيرا اخرت هم نشتا څنګه چې مخکني قومونه هم دا خبره کړې و د یو مظلوم لپاره دا ډیره تسلي کوي په سوک ظلمو کې نو دا ووي چې را ز اخرت کې الله تعالی د جنا حساب واخلي او ماته به د دو بدله میلاوي شي او الله تعالی به زمو سره د انصاف پیصله کوي خو ځین خلک دا سيده چې هغو عذاب قبر نه مني په پولیسو رات باندې خبرې کوي خلکو ته شوبيه بی بیانوي او پدې کې مغالطه بیانوي خلک بيدنه بی کوي نو ان شاء الله په دغه باندې به مون خبره کو او شیخ سیبراغلی د مسر استودیو کې ناش ده تاسو د پښتونونو جوابونه بده کو کمجه تاسو د واتس اپ له لارې یا د مسنجر له لارې مون سره رابطي کړئ ان شاء الله نو راځي چې شیخ سیبر سره ملاقات شو او پښتنې تشورو کو شیخ سیبر استودیو ما شه مبارک الله فیك مبارک الله زړه کو خوشاله اوسه بادوس اس. شیخ محمدنا شیخ صاحب زین خلق داسي دي چې یو دا شوبيه پیدا کوي شکونه د خلکو پیدا کوي چې پولیس ويرات نشته یو چې پولیس ويرات شته دا بسنګ د جان همدغه مخکې دی ورسې دي دبره کې د پولیس ويرات بره کې خاص د سیده قران او حديثو نص ثبوت شته الحمدلله و صلواتو و سلام علی رسول الله محمد و علی اله و صحبه و علیه اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا منان يا ذا الجلال والإكرام اللهم إني أسألك الله بأنك الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أسألك الله أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل دا بولي صراط شده أو سنة سرا أو إجماع سرا شده بديك اختلاف نشتد. صحيح ايه اختلاف بديك اختلاف نده په اسلام ته هیڅ چا یو اختلاف نه دی کړی معتزله و چې د بعض اغه ته له معتزله او نه بعضه معتزله لکه قاضي عبد الجبار او د هغه اتبع هغې چې د انکار کوو د دې شینه صحیح خو لکه نه غي معلوم و هغه ک خلقو ته شیدایو غومرا فرقه ده خو لکه نن سبا چې ده ځنه خلق اسلام ته ځان منسوبوي او ځان ته مسلمان او ایدا وي شرم غه له سنت دی اغوی چې د داسې حقایق نشي په کم شه په قران سره په حدیث سره وحابیت ته صحیح حدیثو کې بوخاری او مسلم کې صحیح او اغینه چې انکار کوي دا ډیر زیات د افسوس خبره ده الله رب العزت فرمای و ان منکم الا واردها صحیح تاسو کې هر یو انسان الله فرمای شي په د جهنم بشي دي هغه تیریږي تیریږي به که هغه مسلمان دی کافر خو دغې غذر جهنم ده صحیح حتی چې مسلمانان به هم په دې جهنم د پاسه تیریږي پدې پهل وب تیریږي او جهنم د پاسه بدغه ټول لګي صحیح حدیث کې رازي چې دا د وختنه چې ډې زیات نه ریډ او د توري نه زیات ریډ دا بلګي د جهنم د پاسه او پدې باندې به با هر انسان تیریږي حدیث کې رازي ځنی خلک بداستیږي لکه د دسترګې دره غونډي ځنی به شېدې داستیږي لکه د برق غونډي ځنی به داستیږي لکه د سلې غونډي ځنی به داستیږي لکه یو شاسور په با اس باندې با سړی رواني تیز رفتار است زاني داستي ریږي ډېر په مشکله به پاغي باندې تیریږي کله به ورزيږي کله بیا پاسي کله بیا ورزيږي خو لیکن یعنی دا تیرې ده د عملونو په بنیاد د چا عمل خینو دا څنګه څومره انسان چې د هغه تقوا داري څومره انسان پرې زگار وي متقی وي ورې وي هغه چې د همدغه عمره د هغه د ایمان مطابق بشي د پتی ځای باندې هوا په دې پولیسرات باندې تیریږي جی جی بخاری او مسلم روایتونه دي دی. جي نبي صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا د جهنم د پاسه بشیدې یو پولی شوه با دی ویل کیږي په دې باندې به ټول هغه خلق بشیدې تیری صحیح دا خلک چې کم انکار کوي د دغه نسورتوي دا پولیس رات پولیس رات نه انکار کوي او د صحیح احادیثونو انکار کوي دا حقیقت کې د حدیثونو انکار دي صحیح دین Jesus کې انکار کوي نو پدی انکار باندې باید شي ازومږ ایمان نور هوت مزبوط شي پدی باندې باید مونږ نور د الله شکر ادا کوو جی ولی زکه چې دا پر فتنه دور دی او دا یو داس وخت دی کله څنګه چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي دی چې علم به خلکو نه جدي هغلاړ شي او جهل به چې عام شي اوس چې جهل عام شوی دی صحیح او د فتنه دور دی بلگو. او د حقایقونو خلک انکار کوي چې پدی وخت کې الله رب العزت ما تا ته د دې توفيق راکې چې مونږ په هدايت باندې با کلک ولاړ یو صحی او په هیڅ قسم د شکوک او شبوحات په موږ باندې اثر نه کوي باید په دې باندې د الله دی الله شکر راځه اپ شکر ادا کو بالکل الله فرمایي چې اومن یذل الله فلا هادیلا سوک چې الله گمراه کی حقي ته هیڅ سو هدايت نشي کوي اري تبيات حدیثونه وران دی کوي هغه چې د خپل عقل به وران دی کوي د حدیث نو لیکن هغه حدیث به دې نه منی نه منی بالکل نو باید چې موږ د الله شکر ادا کو هغه یو قبیله مشوره واقعي ده رازي نبي صلى الله عليه وسلم باندې احسان کی جیا رسول الله پتا باندې مونږ ایمان راوړې جي جي الله رب العزت اياتونه نا نازل کړه صحيح الله فرمایي قل لا تمنوا علي اسلامكم پتا تاسو پما باندې د ایمان احسان مکو وي الله رب العزت احسان دې پتا سو باندې ان هدا کوم للي ایمان چې تاسو د ایمان هدايت کړي دي بالکل نو با چې دا شکوک او شبوحات صحيح دا پمونږ باندې حصہ سرونه کی او پدی باندې د الله شکر مونږ ادا کوو صحيح مننه شیخ صاحب شیخ صاحب یو شبوه دا دا چې امن نامه ورکلښو مؤمنانو ته نو هغه بیا ځکه مده نو د دې مطلب خداشه چې تا عذاب نه ورکلوي کی او دا پولیس ورات چې په منځ کې راغون دا خو قسم نه غوله بیا عذاب نه لري ګوره د حشر نه روزته چې دا کم مواقف رازي جی جی مختلف مواقف دي صحیح او دا س مواقف دي چې دا غیبی امور دي غیبی غیبی یعنی منتددي علم نشته ده دا سيزونه مونګه ته د دې علم څنګه راغلي دي د وحي په ذری راغلي دي نو چې کله د غیبي امور دی او د دې علم مونګه دا وحي په ذری راغلي دي نو مونږ به چې دغه وحي منو څنګه چې مونګه قران کریم وی دي یا حدیثو کې بیان شوې دي هغه به منو جی جی لکه تاسو چې څنګه وویل د مؤمن صفات دا دي چې اغا يؤمنون بالغيب بالکل کوم غیبي امور دي په هغه به ایمان روي هغه کې به عقل بیا نه چرهي هم نو دا خبره کول چیرې موومن خوچه دی بیا باغی تعملنامه امیدو شيودا پولیس رات باندي شي تیریږي نو هغه ته چي دی بیا د اخ عذاب شو صحیح بالکل اول خبر خدا ده چي د عذاب نه دي اکثر خلکو باندي شي د عذاب نه دي د سترګو پرب باندي به تیریږي په دې ځای باندې بالکل یعنی پته به مونږ له تیر شیوه اریتوب د دې احساس مونږ نشم دغه شانتي بال هغه تیر کین زم د ده چي دا مختلف مراحل دي د ضروری نه شي را پم موومن بچي دی د هغه تمحيس نه کیږي غور نبی صلی الله علیه وسلم حدیث کې فرمای نبی صلی الله علیه وسلم فرمای شي عائشه رضی الله عنها یو ځل هغه و جړل نبی صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه وکړه چې ولې عائشه څنګه جاره صحیح و یا رسول الله ما په حشر کې او د قیامت پر ورځ کې یا یا رسول الله ما سوچ کوله یا رسول الله ای ته مونږ د قیامت پر ورځ یاده نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې اما ثلاثه فلا یذکر فیه احدن احد درې یو ندرې مواقف بدای چې باغی کې به هیڅ هېڅوغ نه یادې صحیح دا هېڅ انسان په بل انسان نه یادې صرف د ځان غمب او سره صحیح هغه کېون نبی صلی الله علیه وسلم هغه وخت یادې چې کوم وخت خیله از باندې په چبل از باندې انسان تعامل نه ورکول کېبل د پولیس را د هغه وخت یادې صلی الله علیه وسلم چې په دې وخت کې هر یو انسان سره د خپل ځان فکر وي لا یذکر نفسي په حدا نو مقصد دا دی چې دا مراحل بر رازي د دې معنا د نه چیرې پدې وخت کې د حشر پدې با ورځ باندې او د عمل نامه چاته ورکړې شي جي جي. نو به چې څنګه مونته بیان شوي دي هغه مونږ اومنو هماغه شی اومنو او ما هغه شی اومنو پدې کې مونږ شه دی خپل عقل نه شه دوه ځنې خلکو سپدې کې دا ویچې راوي نو خو ویل ته حساب او کتاب وشي دغه منتزیله او دغه خلک چې کوم کوي حدیث یو د حدیث نه منې د پولیسرات د حدیثونه نه منې بعضې وخت کې دا اعتراض کوي یو یره ا چې عملنامه alteration حساب کتاب وو شو جی جی نو دوباره پولیس را ته وسه ضرورت ته او دا خو دوباره واځه دوباره چې داسې مطلب دا غي د عمل مطابق به پدې تیری غاخه لکه دوباره چې غي نه حساب کتاب کی جی جی خو عقل چلی اغوي دا وی چې اوس دا الله کار دی الله وی چې را مونږ ته نبی صلی الله علیه وسلم ویلی چې داسې په پولی خوده لکی دی وی وی چې را نو دې ته ضرورت دی صحیح خدای د الله خو خدای الله رب لی زاد کار دی الله بشد د اکار کای د پولیس رات بشد دی گدی اما دا چې زموږه عقل رسیږي د خبرو ته نه رسیږي بل سړی یو سړی د هغه را پاسي او هغه د خبره کښیر ته وکی د چي څوک د اعتراض کای چې یاره د پولیس را څه फायदा شو حساب کتاب خوشوي دی نو د پولیس را څه फायदा شو هم دې سړی نه کښیر ته داس والو شي چېر الله عادل ذات دی الله عادل ذات دی خو خپل عدل دی څوک جهنم ته وليږي او څوک شيده جنت ته وليږي حساب کتاب ته ضرورت دي ها څوک ته پوسم نشي کولې قران او سنت کې د دې ذکر راغلي د حساب کتاب نو پدی باندې زموږ ایمان دی همدغه رنگ په قران او سنت کې شدید په لیس رات ذکر راغلي د نو پدی باندې زموږ ایمان دی څنګه چې په حساب کتاب باندې موږ ایمان لرو همدغه رنگ چي ده په پولیس رات به موږ ایمان لرو همدغه رنگ ځنه خلک دا اعتراض کوي وي چې وې جهنم چې د داغي د دا پاره خو جه دروازې دي قرآن کریم کوم الله تعالی په دې خبره واضح کړې ده چې ادخلوا ابوا وجهنم خالدين فيها د جهنم په دروازو کې تاسو داخل شئ نو دا څنګه د خوې جه دې د پولیس راچې نه اغه زینب سړې راغورځيږي قرآن کې خو راځي وې چې داغي د دا پاره دروازې دي دروازونه به چې راځي ورځي غوره عقل चले کنه اوه <متلاح> عقل चले د دې تصور کې مطلب دا چې تصور کې راولي اوسه ک د انسان کور ی خپل هغه داغي دروازه په کم شکل کې د دنیا نظام د دنیا نظام داغي پاغه طریقې باندې ودا دروازه م ها حالان کې د جهنم دروازه له علم دا وای چې هغه د طبقاتو په شکل کې یعنی یو بل د پاسا یو بل د پاسا اټولونه اعلى طبقه برنه طبقه چې کم نه پولیسرات نه بمزني مسلمانان عاصی نافرمان مسلمانان به ورزيږي الله به بی بیا روباسي نو هغه ته به ورزيږي نو مقصد دا دی د جهنم دروازې دانه دی لکه د دنیا د دروازه غوندي چې مونږه څنګه کورته ور داخلي گو هغه په د طبقاتو په شکل کې هغه په داسه شکل کې وی چې داږي دا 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 نو اغي تصور مونږ نه شو کوله اغي د غټوالي د اغي د کیفیت د اغي تصور مونږ نه شو کوله نو د دې ته د اشكال پدیوې پیدا کیږي چې د دروازو تصور د سکیل کده دنیا د اورونو د دروازې شي نو اغي ته د اشكال پیدا شي چې اشكال ورته پیدا شي نو حدیث بیا شي درک کی رات کی باندې د خپل عقل نه مطلب دا چې کار خپل عقل کارینو اغي بنې خراب شي شی. شخص په خوانه هو بداسي وو چې د سوشل میډیا نه نو یوځې کې بچا خبرو وکړي یو بیټک یو جمعات کې پېمبر باندې نګبړی کamo خلکو درسي دوس د دین چې څنګه ډیر تی په تیزی خلکو درسي سی دغه سیدا ګمراهیم په تیزی باندې روسی او دا ډیر غټه فتنه ده تاسو د خ خ دغه کو جواب ورکو الله راستو ژوند کې برکت واچي خدا دې رضيات پر سوشل میډیا باندې وایرال کی یو خوري یو داسې خبري خلک به ډیر وري چې د دې په زد کېږي کسان راځي کوم چې بی علم یو ساده ګان بالکل دې کې دېستا خبرو چې دې ماته یو خبر را یاد کړل بل ورځ زمونږ یو ډیر نیک ملګری په مدینه منوره کې به موږ سره سبقونه وایي صحیح نو هغه سره ازما په یو موضوع کې بحث واغ ماته ول شي را داسې تصویر واستل دا چې د جائز ندي صحیح دا. او د دې چې ډېر زیات مخالفت وکړو جی جی نو مقصد دا, دا, دا دی چې موږ نن سبا کچرت موږ خپل د دعوت په میدان کې د قشانت دي سوشل میډیا ته ځانونو بسو جی جی او چې او د اسلام د دعوت او د هغې د نشر او شاعت کوششونه کوو جی جی نو بیا موږ جدي دا عوام بشیدې څنګه پوي دا چې د یو اهم وسیله نن سبا ګرځیدلې بیا چې مونږه د دعوت لپاره دین شي کار و کار وخلو مانه چې سبا د می وښوي لګ دمکو خو غوګتونکو دمکو د دمه نفس ان شاء الله کوم واتس اپ د لارې چې مونږ ته میسجونه راغلي دا غي جوابونه وتا شیخ سي بیانې مونږ سره وسې خوګو کوتونکو یو زل بیا د دمه نفس تاسو په خپل پروگرام کې ارکلې ومه شیخ سياب ناس ته نو راځي چې پروگرام مخبولانې بوزو اشیر صاحب یو مرګری میسج کړی دا میسج لغورو السلام علیکم ورحمت الله وبرکات خدای مرا ول <سؤال> څه څنګه شپه خیر اس جوړه غشره یو پښتنه د لو دله لکه دغه درود پور برابر بنچې ته یو الله و مصلی و سلم <سؤال> علی نبی نا محمد او دبل دوم درود الله مس فی العالم محمد کما تهب وترود الله دغه دا درودونه څنګه د سنت له مخ شهیدی کنه او دوم که چیرې اوسوک ناسی مسجد کې بل سره قران شریپوای او بل سره د درود پر پیغمبر علی سلام علیجی ان شاء الله شا قران شریپوای ډیر ثواب لري او د درود پر نبی علی سلام بارک الله علیه داساب ډیر ثواب لري او بل سره بنت تن خانور اسکار و ذکر کې په مسجد کې ناسی کاغ اسکار سره وای او ډیر ثواب لري الله جو دلره الله په نیو په خیرت کامیاب ک السلام علیکم شیخ صاحب دیوې چیرې درود درود کمه ابراهیم چې دې پزی باندې اللهم صل وسلم علی نبینا محمد یا الله اللهم صل علی محمد کما تحب وترضا د دې بارک ته پوسخه چې د قران او حدیثو نصابیت دکنه ثابت اه ګوره دا درود الفاظ دي جی جی دا چې څنګه په کمه الفاظ وې چې معنا صحیح ورکې نو واغه ان شاء الله ته ویلی شو دا کوم از کا غم الفاظ شدي بیان کړې دي شه اللهم صل علی محمد کما تحب وترضا له نو بهترین الفاظ دي خالفاظ دي خالفاظ دی. خو لیکن د دې او ساغه بلشق د سوال چې کم ده جی جی چې مطلب دا دے چې آیا مثلا قران ها یو کس نص قران بیان یو درود وای د قران تلاوت زیات افضل دي او نور اذکار یا درود چې دي زیات فضیلت لري جی جی ګوره قران کریم داد دا الله کتاب دے صحیح داد دا الله خبر دی داد دا دا الله کلام دے صحیح دا الله دا کلام وان دی کہ ہی شی نشی کی صحیح الله نزل احسن الحديث كتابا متشابها مثانيا تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله صحیح داد دا الله رب العزت کتاب دی الله نزل احسن الحديث بہترین کلام ہا دا الله کلام دی بہترین ذکر ہا دا الله دا کتاب ذکر دے صحیح دا قران کریم تلاوت وش رازو उस गुर الله رب इज्जत प बलदे के फरमाई सही لو ان قرآنا سيرت به الجبال او قطعت به الارض او كلم به الموت بل لله الامر جميعا सही ويكشرت يو قران يا يوداسي كتاب و يوداسي قران و چي په غي باندي سيرت به الجبال دي غرونو چدي حرکت کوله زين خو زيد غرونو پیرواني دي او قطعت به الارض يا چي دي د ازم كه پيشله ول کي دي د ټوټو ټوټو کي دي او کله مبه الموت ایا دغه په ذریعہ باندې مړی راځوندې کېد او مړو سره په خبرې کېد شو نو هغه به د قران جواب محذوف ده لکانه د قران د قران کریم بو خو لګن الله رب العزت د مقصد د پاره لګل نه ده کچیر ته داسي کتاب وینو هغه به دغه قران کریم بو صحیح الله دې د پاره لیکل اند رالې ګل يهود ذل متقين د انسانانو د هدايت د پاره نو داسي داسي عظیم کتاب دي د قران کریم فضایل اوس چې مونږ بیانو خو هغه ډیر شي دي د قران کریم دا چې د افضل ذکر دا دی دا چې د بهترین کلام دی دی یعنی په اطلاق سره هیڅ شی د دې درجه ته نشي رسیدلی هیڅ یو ذکر هیڅ یو دعا صحیح هغه دې درجه ته نشي رسیدلی صحیح دا خورزو دی بل طرف ته یعنی بعض طرف ته یعنی همدغه مساله کې چې کوم یو افضل دي صحیح یعنی مونږ خدای خبر اوکړه چې یاره قران کریم د هر ذکر نه د هر دعا نه هغه چې ده بهتر دي بهتر دي بالکل هغه کې درودم رازي نور اسکارم رازي ټول د هر شي نه چې قران کریم دا چې ده افضل دي په اطلاق باندې په اطلاق باندې چې ده, ده. دا ده افضل دي نور د هر دعا نه د هر ذکر نه صحیح خو لیکن بعض اذکار دي بازی اذکار د سيدي چې هغه مقيد دي په یو وخت باندې نو هلته چې دغه ذکر چې د زیات فضل زیات به تر دي مثلا د روټين وروست مونږ دعا کوو جی جی هغه دعا په هغه ځای زی کې زیات فضل مسنون ده کنه نه برسره جمعه تنه نوو دعا کوو کو. مقيد یو وخت سره صحیح هغه ځای کې هغه ځای سحر ټیم کې مونږ کم اذکار دي هغه وایو او غزه کې هغه زیات افاده ده د شپې کې کم اذکار دي او غسکار کو هغه چې ده په هغه زیات فزیدت لري د جمعې په ورځ درود چي دي جي نبي صلی الله علیه وسلم د دیو خاص فزیدت بیان کړي دي نو مقصد دا دا داسې مقید سیزونه چې په یو خ سره تقید شي نو په غځي کې هغه غوښتل دی خو لکه عمومي تور باندې صحیح دا یو شی د قران کریم فضیلت ته نشي رسیدل ها حدیث کې راځي هغه یو ځکه نبی صلی الله علیه وسلم بخاری او مسلم کې هغه روایتونه دي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله خو به کوم به احبل کلام الى الله سبحان الله وبحمده ایتاست په له محبوب ترين الله تعالی کوم کلام دی هغه تاسو نه خيامه کم کلام دی سبحان الله و به حمدی یو نبی صلی الله علیه وسلم سلم فرمای بل زیک نبی صلی الله علیه وسلم سلم فرمای احب الكلام الى الله اربع الله رب لزت عزت سلور سلور خبر دی هغه زیات محبوب دی صحیح سلور خبر کم کم دی سبحان الله و به سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله أكبر دا چې دی احب الكلام الى الله حدیث کی راضی صحیح خو لیکن د دین مراد کم کلام دی د بشر کلام دی د بشر په کلام په کلام کې د بشر په خبرو کې دا بهتري خبره وي دینه بهتري خبرینه نه ورنشته وي اما کوم چې د الله کلام دي حقیقت چې هیڅ نشي رسیدل نو مقصد دا دی چې عموما قران کریم چې دا ډیر یو بهتري ذکر دی او د دې هغه زیته حصہ هیڅ نشي رسیدل خو لیکن کوم ځای کې یو ذکر کم مقید دی جی جی نو هغه ځکه هغه هغه ذکر چې د بیا به تر ده. ده نو عمومي طور سره قران کریم چې د هغه افضل ذکر ده هم کم ذکر شي کم تاقید راغلي نو البته ماغه ذکر شي د هغه زیاد فضیلت لري یو بل مهمه خبره هغه ده چې باید سړی خپل نفس تمو غوري خزان تمو غوري اوس بعضی وخت انسان د قران کریم آ... یعنی ذهن کې سوچ کې د قران کریم هغه عظمت راشي تلاوت کوي نو چې هغه تلاوت کوي نو هغه ډیر زیات د خشوع او په خصوص راغه تلاوت کوي نو په دغه وخت کې ته باید قران کریم تلاوت په کثرت سره وکي بعضي وخت کې مثلا د انسان د حالت کې نبی صلی الله علیه وسلم ورته رايي شي مثلا سيح. خیال کې راشي دعوت دا هغه خدمات د هغه دعوت د دعوت په لاره کې هغه تکلیفونه ها په دغه وخت کې په کثرت سره درود وایي ځکه چې دا درود تاسو د زړه د زړه اخلاص سره نو بaze ما مقصد دا دی چې موقعیتوب هم ګوري او کیفیت هم ګوري چیرې ستاسو زړه وڅېډه په کم عبادت باندې زیات اخلاص او زیات متوجہ کیږي او زیات په اخلاص سره غی عبادت ته ادا کیږي جی جی منه شیخ صاحب شیخ صاحب یو بل پوښتنه اقدام لګاورو السلام علیکم ورحم الله وبرکات زه ابراهیم د لهور خبر کوم شیخ صاحب زمونږ خوته اماميه کالونه کې یو قبرستان دی چې پغی کې ایسایان او مسلمانان خوختي نو ایا زه د قبرستانه داخلي د دوه کويشم یا نه جی زمون د کور خواته اډيره د مقبره ده په یوه شیګان دي سیان دي پکه او نور مسلمانان پکه هم دي نو چې دلته څور شنو مسنون دعا او وای کو نه وای اول خدای خبره چی اډيره کې باید تچرت د غیر مسلمان و اډيره د سیان وي د غیر مسلمان ویلته جائیز نه دی چې هغه مسلمان altitude خښ کړي جی جی هم د غره د مسلمانانو په دیره کې جائیز نه دی چې غیر مسلمان هغه خښ کړي خو لیکن فرضاً کچرت داسې دی چې وی چا مجبوري غټ وی لکه نو آیا دعا کولې شو کنه شو نه وای ګوره که مونږ دعا کوو نو زموږ <مونگا> مقصد څوک وي دغه مسلمانان وي زکه <مونگا> چې کافر د کومه دعا وکړو زموږ دعا او نه دعا, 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 دعا برابر ده هغه اصلا هغه دعا رسیږي نه جی او الله رب العزت چې د خپل نبی مونږه مؤمنان الله رب العزت ماناکړي چې غیر مسلم ته دعا نه کوي الله فرمایي په قران کریم کې ما کان لنبي والذين امنوا ان يستغفروا للمشركين ولو كانوا اولي قربا صحیح الله فرمایي چې وای دا مناسب نه ده چې نبی يا مؤمنان استغفار وغاړي دعا وغاړي د چا لپاره هغه خلکو لپاره چې هغه یې شرک کړي دي یعنی په الله باندې هغه ایمان نه لري هغه لپاره دعا نه وغاړي الله رب العزت فرمایي ولو کان ولي قرب اگر ک هغه ستا خپلواني اگر ک ستا خپلار بیا اگر ک ستا هغه مور وک هر څوک وي او چې د کفر په حالت کې هغه تیر شوی هغه لپاره دعا نه وغاړي نبی صلی الله علیه و سلم چې دی یو ځل د خپل مور قبر خواته وراله صحیح مسلم کې دا روایت ده صحیح نبي صلى الله عليه وسلم چې دې زیات او جړل صحیح دوم ري او جړل چې صحابو مر سره او جړل ډېر او جړل بیا چې دې نبي صلى الله عليه وسلم فرمایل چې استغفر ربي في ان ان استغفر لامي فلم يذن لي ما ده الله رب العزت نه چې دې اجازه او غخته چې زه د خپل والدين د لپاره د خپل مور د لپاره دعا او د استغفار او غړم بخنه دعا وکم والله یمات دې اجازه ته نوکړو واست ازن تو فی ان ازور قبرها فاذن لی او ماده الله نه دا اجازه وغوته چې الله ماده دې اجازه وکشه زو د خپل مور د خپل والدې د قبر زیارتو کوم والله یمات دې اجازه راکړه مقصد دا دی چې هغه کستا مور وی کستا پلار وی چې غیر مسلم وی هغه ته دعا نه رسېږي فایده ورته نه کوي کوم ورته ووم کو رازو سغه خپل غسوال را لاندو کچر ته داسي ادیروه نو نو مقصد دا د کومغه مونږ شه دي مسلمان ته دعا کوو سره کافر شه دي مونږ په ذهن کې نه راوړو دا لپاره مونږ دعا کوو هغه ورترسیږي نو مونږ شه دي حق مسلمان ته دعا کوو دا وایي السلام علیکم دار قوم المؤمنین و انا ان شاء الله بكم لاحقون مؤمنان ته دعا کوو چې الله سلامتی دی وی پتا سبحان دی نو زموږ مقصد باید ومغه مسلمانان وی غیر مسلمانان مننه نشم ډیره مننه صاحب ډیره مننه بارک الله فیک خوګوګتن کو دا و شیخ صاحب شیخ ابو محمد احمد ابو محمد صاحب چې مونته مختلف موضوع باندې مسلې بیان کيسه پښتون جوابونه پدیر خان داس کې درک نو تاسوونه کوي زنده دین خبروي like. په واتس اپ باندې په سکرین باندې زمونږ د واتس اپ نمبر چلیږي تاسو ان شاء الله مونته پښتون را لګي مونږ به تاسو جوابونه درکو تر بل پروګرام پورې خپل کور باغ الرحمن ته اجازه درکړي د الله په نام